سلامونه په دې هله ټول جوړ وروغي ګوره یا ونالو زه پیګم چې تاسو ډیر خفه شوی یاست زه اول خو دې ټول نه بخنه غوړم دا غي ویډیو کوم ویډیو چې ما جوړ کړو چې هغه صدقه سي نه زئی سوي شوایم په اصل کې زئی سوي نه يم شکر الحمدلله زه مسلمان یم کلیسا ته تک په دې مان نه د چې تکفر شوی او یا هم سوي شوی د تاسو معلومات په خاطر ما یو څل لاند ویډیو جوړ کړی په کلیسا کې چې دوی دغه سه یو پاغل لري یو رواج لري کلتور لري فرهنګ لري سې دي او ما په ویډیو کې دغه سه کړای وو تاسو دماغ مو کار نه کوي دغه سه کړای وو سې دي یعنی یوازې الله مهم دی سې دي امام پلار د اسلام په سر شهید شو د خاور په سر شهید شو زو زل تر شم ځانه کفر جوړ کما د کوم ځان منی د افغانستان 99% شری 9% مسلمانان دی یو پختون راځک شغه سوي شي اگر دماغ په کار واچوي خو ته وګوره الحمدلله مسلمان بومه مسلمان بومه تر اخره پره